د زړه په وینو دې ساتم زما شهید وطن او ټوټې ټوټې دې ټولوم زما شهید وطن. نو ستا په دې خړو خړو دشتو ګلدرو مې قسم او ستا په دې ورانو ورانو میلو کنډوالو مې قسم چې په خپلو وینو به د خپل وجود پالنه کوم او د هر ظالم نه به د دې خاورې پوښتنه کوم. نو په داسې وخت کې بې پښتو یم بې پته یمه زما وطنه تا ته دومره ملامته یمه. نو پښتون به نه یمه چې بیرته ستا شمله وانخلم ژبه به غوڅه کړم چې چېرته دې نامه وانخلم. نو چې تا سینګار کړي د سینګار سرونه پاتې نه دي او هغسې نشته اوس د کار سرونه پاتې نه دي. له ځان ویریږو په خپل ځان هم ادبار نشو کوی او امن مو خوښ دی خو ناره یې په جار نشو کوی. نو وخت د کافر غوندې په تا د جبر وار کړی دی هر سړي دلته د سرونو کاروبار کړی دی. بس وینې وینې دې سینه شوه په ما ګران وطنه اوس درنه جوړه هدیره شوه په ما ګران وطنه. نو د پرهرونو نه سرې وینې څڅوم لالیا ورځم د خاورو نه نجیب را پاسوم لالیا. دغه بې رحمه واکداران ورته په ګوته خایم او دغه د خاورې دلالان ورته په ګوته خایم. چا چې مونږ خرڅ کړو چا زمونږه جنازې خرڅې کړې چا چې ایمان خرڅ کړو چا چې عقیدې خرڅې کړې. نو زه دې بې شمېره یتیمان کلارولی نشم زما وطنه په ایمان درته کتلی نشم. نو وخت ډېر ښه راوست د سرو وینو ترمیم وطنه په ژړا ستړی شوم زما یتیم یتیم وطنه. نو په نه خبره مو په خپلو کې سرونه وران کړل او د بعضې خلکو د اسلام په نوم کورونه وران کړل. د نفرتونو په سرو اور پښتانه مه بیلوئ د خدای دپاره بس د نور پښتانه مه بیلوئ. نو ستا د ښایست او د ښکلا بدل به نه اخلمه وطنه ته څه وې چې ستا بدل به نه اخلمه. د خپلو وینو د خپل کام به ترې تپوس کومه او د هر سحر د هر ماښام به ترې تپوس کومه. نو مونږ د سپرلو د سرو ګلونو د مسکا قاتلان مونږ د دې خړو پښتنو د پښتونخوا قاتلان مونږ د دې خاورې د ښایست او د ښکلا قاتلان مونږ د آدم په ذات کې نه یو د هوا قاتلان. نو هغه چینار چا سوځولی دی کوڅه ورانه ده هر یو دیوال په وینو سور دی میکده ورانه ده. نو ستا هر چمن ستا هر ګلشن نه د بارودو بوی ځي ستا د تنکي تنکي بدن نه د بارودو بوی ځي. نو ستا د ښایست ستا د ښکلا ستا د شملو قاتل یم وطنه ستا په ورانولو کې زه هم شامل یم. مونږ په شریکه ستا د مات وجود ټوټې خرڅې کړې مونږ خپل ایمان خرڅ کړلو مونږ عقیدې خرڅې کړې. نو د بېوسۍ وخت کې په سترګو کې ساتلی نشم زما وطنه په ایمان درته کتلی نشم. نو ما ته معلوم دی زه نښتر او چینار پیژنمه زه د دې خاورې هر خاین او غدار پیژنمه. نو وخت کې دې پاکې کړه وختونه چرته تلي نه دي زما لالیه پښتانه خو چا وژلي نه دي. نو ای د غازي امان الله د غزنوي وطنه درنه لوګی شمه زما لوګي لوګي وطنه. نو که د وخت سیال چرته پیدا شو نو ګټمه به دی کبل خوشحال چرته پیدا شو نو ګټمه به دی. تا راټول مې دی رخې رخې ګریوان وطنه ای د ملنګ عبدالرحمن او باچا خان وطنه. تر څو به داسې وي په خپلو وینو رنګ وطنه خدای خبر چا کړی راته دغسې بدرنګ وطنه. زه به تر څو پورې ارمان پسې ارمان کومه زه به تر څو پورې په قبر کې اذان کومه. نو لکه د دواړو سترګو تور داسې ساتمه خاوره زراره زه خو لکه مور داسې ساتمه خاوره زراره زه خو لکه مور داسې ساتمه خاوره.